زلمة ولسيبانة وتقازلرم لما زيت إمامانا حري وكسجي وزيكي ده دي إمكانات داريجي خبري وكي أوامتا سيدة منك بمانزباني وداسباني بزكاة باني بروجي بني بحث كوشي كم غلط شند الحمد لله بدي بني بحث روان دي لكن الإسلام دا حمي وبرخة دا جز من خبل كم زنانة چي دي يغوي تخبل لازم حقي وركو أو دي حقوننا دي دي محر حق دي أكثر وقت كي دي جنيه بنوم من محر واغسل شي لكي سوم نخبل لور تنور كي خبل خور تنور كي همچنان دي والور بنوم زنانة خرسيگي أو من دا يو دول إجازة وتور كده دا دي جامعي پنوم بانده دي كلوالي خبرو پنوم بانده يام دا غشل دا كار كيگي هر سڑا كي زيم كوما که من واقعاً زان تا مسلمان ويو بايد اسلام من پا هر باش خبل تدبیخ کو والور پنوم پا اسلام كي چه نشتا ده ده خز مهر حق ده او غا مهر ده نده میره ده نده ورور ده نده پلار ده نده کاکا ده نده ماما ده دا ده دي حق ده ده کولشی چه پو سین کی واچه ده کولشی پا زان مصرف کی ده چه پا هر سکی ده انتخاب ده او من باید دوی تا یو قسم دوکی هم ور نکوش ده ما تا ماف کا یا پلار تا ماف کا ولی ماف کی ده تا خپل کور ماف کا یا خپل یو ورور تا ده ماف کا کنه نرشا ده تا چه پلار خپل لور تا ده کور ماف کا که تی ورور تو تا خپل موتر ماف کا ستا طرف نه مافی نکیگی لیکن یاغ طرف نه مافی تا قضا شده ده ولی یعنی ولی از ما سوال داده دستا اولاد ده ستا خور ده ستا لور ده ستا مسی ده شفقت پی وکوی که الله سبحانه وتعالی قدرت ده تنده و تا در کرده ولیکن ورز محشر خود یقی دفاع کی کنه تا دیر مهم موضوع ده همچنان مختلف رواجونو بانده منگا کم جانب چه ده مثلا ماما تا بیت لنگی وخلی ولی ماما تا بیت لنگی وخلی ماما بده که چی حق لری موضوعات هم سخت کړی دی او ځوان چې واده تر راځي واده هم دومره سخت کړی چې خدای خبر دی محرونه اخلو خصوصا په بعضو ولایتونو کې زنه غوړم د احترام ادرس نه دی نمونه واخلم چې هغه مهر د ځوان ورکی ملې ماته بیا لس کاله په اماراتو کې په سعودي کې مختلف ځینو کې ورکی خزم دی پاتی اولاد هم پاتی زکه چې یو سپینګیره ماما ته به لونګي واخلو یو چاته به موږ توفه واخلو پلار ته به موږ توفه واخلو همچنان د دول ورونه بیت ورکو دا درس ټول غلط دی او زما تقاضا ده چې یو نظام به د خبري غور وکړي که عوام دا خبره بزن نه تطبیقي علما باید منبرو باندې بحث وکړي مزونه کې باندې بحث وشي په تلویزیونو کې باندې بحث وشي او نظام د دې ملک چې کوم اسلامي نظام دی الحمدلله دا به دا موضوع تطبیق کړي ځکه دغه موضوع د اسلام د ادرس نه باید حل شي ځکه بلکې مدرسنا مشکل هیڅ کله نشه حل دی.